أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام دي مويدت مني جناب کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمیلی دی دی بخاری شریف حدیث تا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ خیرکم بہتر کتوشی من عاسکتا تعلم القرآن کسی قرآن ذاکو وعلمہ قرآن بلتوشی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چیرتا پا حدیث شی بخاری مسلم شی ترمذی شی ابو داود شی طول سے حائصت شی 10 حدیث دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نظر غلی کہ بہترین سڑی آغا دا چا دنیا جمع کو بنگلی جڑے کو گاڑی ماڑی لوی ڈگری بسراوی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خبر کړی دو چې بهترین سړی هغه د پټو شي چې سه قرآن دا کو بلته وشي دا بهترین دا د قرآن په طریقو به علماء کرام بیان مکمل کړی وي خو یو خبره حضرت امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه د لوی امام ته شویلا په دنیا سے سلور مذہب علی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مذہب دا امام شفعی رحمت اللہ علیہ مذہب دا امام مالک مذہب دا و یو مذہب دا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ دا دیر بزرگ لوی ولی اللہ انسان لوی امام اللہ رب العزت یو کامسل مورا دیدار وی نصیب کریو اللہ پاکی پا خپل استرگی دلیو پا خیب شئی خو یو کامسل مورا دی اللہ دیدار یو وکلو پا سلنبر کن دی دا خبر وکرا کہ یا اللہ نرمی کچھر ولی دلی زبی واپشتنا دی نکار بیا پا سلنبر کن دی اللہ رب العزت دیدار وی نصیب کرو امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ اللہ تا سور کو چیا اللہ یو انسان تو تندر نزدیکی شی اور ترور نزدیکی شی فقیم شی بندے چتاور نزدیکی شی او دا انسانیت نزدیکی شی فقیم شی بندے لکن میز دا رزان دو زاقوت تا خاجین دی تلاواتین دی فقیم شی بندے اللہ رب العزت پجاو بشویتا فرمائی کہ احمدہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ یو انسان متم نزدیکی جی اور زبر نزدیکی جا کلام اللہ دیمو پا کلام مردی یعنی کتاب اللہ دیمو پا کتاب مردی چی قرآن پاک تا بیان کو دیر لوی عالم ہو لوی امام و لوی بزرگ ولی اللہ بے ایلی تا دا پتا لکی دینا چی آیا یو انسان چی ورنی جکیشی پا کلام اللہ کن دے دا شو خطبی خبری دی یو تے قرآن مانا دو و یو خالی تلاوات تا پکیم شی بندے انسان تو تا در نجکیشی چی مانا ازداوی یا نیوی ازدا فاہمین او بغیر فاہمین ویچے اللہ رب العزت کو جو بشویتا فرمائی کہ امام احمد بن حنبل کہ یو انسان قرآن ازداوی بیا مطابق کیجی مانے ازداوی کہ مانے نیو ازدا صرف خلی تلاوات کو پا تلاوات بندہ انسان مطابق کرائیشی نو تیر وجہ نبوی دادمنے دے اللہ سر تعلق بڑاول آپ قرآن پاک بندی کیجی چیسائی اللہ تر نزدیک کیجی اللہ تر نزدیشی آپ تشی بندی وی آدھی پدی اللہ قرآن بندی میشتر چو پا دنیا شد دلی وی تے کیرتا کیمیو سائی
اے ملک څنګه نږدې وي په کلی شي به تاسو نه ویل کېږي چې نه دا خو کی ملک ام سیادا بیا ملک په موږ نه کړو آپ ویلون وی دا سے په دنیا او په آخرت شي یو انسان وی چې د الله د نږدې شکل د ټول جهان بادشاہ دا بل سے په zarar نقصان دي شي کوي په دنیا په دنیا اځي الله کی توپ ده او بل دا خبره زه په عزت ملک سیوره د مخشه کاری صاحب وګورایو محمد رحمان کاری صاحب خبر همیشه ورته چې خامخا مو ان شاء الله زه به ضرور د صحیح سي همیش فتحان وستلو خو مې سره مې په دنیا کې ډېر نعمت نه دي ډېر سړي هاته شای بجو نشته دولت اسبي خو چې سړي مېر دی مېر ډېر زر وړي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا یو صحابي پیغمبر سلام بیان کو صحابه کرام ته دا حقوق والدین ذکر کول چې د میر لور دا حق تا او دا حق تا آی بیان یې کړو چې په دا ټیم شي یو صحابي چک شو چې یا رسول الله د مو میر لور کافر وي دا خپل میر لور سره د شګړه کړای شو چې کافر وي یا مشرک وي ګناګور وي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام میں تو فرمایا کہ تیرے دی تم میر پلور کافر ویلی نیوی مشرک ویلی نیوی تبی بیا د خپل میر پلور حق ادا کوي بلکہ دامن پر علماء خبر کړي دو کچیر دی و سړی میر پلور ان لور شوی وی مندر ته لور وی یا ګرګی ته لور وی یا بودخانه ته لور شوی وی تو تا وی چې بچای مو بیزا دغه زیتا ز شرک کا یا ز کفر کا علماء کرام مفتون مسالو چې دې څه بتای اگر کې کدی مې پر ویل دي خو بیا مفتون کی کچیر دام مې پلور دې ګونګوري ته لور شي بت پرستۍ ته لور شي یا شرک ته لور شي یا کفر نفرمانی ته لوشي خو ارتلای نشي په توبو دې وروستل یې ضروری دی واجب ته به وروړي یا ته په سورلي باندې وروړي یا ته په پښو باندې به وروړي هغه دې به تعالی سوي د مې حق دې مې حق پاده کوي دا حق دي اگر کته به نه بیا کدی لوشي ته به وروړي په توبو دې وروستل ضروری دی حسن بصری رحمت اللہ علیہ دالو تبعی لوی نیک انسان تر شوی دا دی بی درسو بیا په درس وی ډیر شاګردون بیوی په هغه شی شوګر دی باوی شزنا بارتلی ولې دې مونږ فتنه نه ولا کنه سبو فتنه ډیر وینه جوړی شي شزنا نه بیا شزنا بی د حسن بصری رحمت اللہ علیہ درس تک شنستری بیا په هغه شی واسه زنا و د دې شو ګرځوا خاوند یو وفات شو د خاوند نه الله بچای ور نصیب کړو امید یې شو خاوند کله وفات شو ورسته بچای پیدا شو بیا په دې مو ډیر ګورونو یتیمو نو دا بچای سترولو او ډیر نظمان یې ستر کړایو سترولې ډیر لکه عزت په احترام ایلا وداغه چې دا بچای به بل ورستا خپل ساری مکمل سپین کړو دې بچی په سار شي چې دا بچای به دستره و دې پر اول سار سپین کړو کله شو دینه ته اختیار ته چې بل خوند وکړو نو وی چې دا بچای نه فرما